دلوی خدای په نامه سلامونه اونی کې هلی یو ځل بیا خپل ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم خوشند نوی کال پلوشې مینوالو ته زه هیله مار او ایمال شیرزاد ستاسو په خدمت کې یو او موږ نن شپه هم بیلابیل ښایسته او ښکلي میلمانه له بیلابیلو برخو لرو نو ور هم ورکوم ایمال جان ته موږ سره اوسه مننه هیله جانې زما سلامونه هم ومنئ په دې هیله چې یو سوکاله کال مو پیل کړی او دا کال تر پایه پورې همداسې سوکاله او خوشحاله وي موږ سره نن ډېر زیات خواږه میلمانه زموږ د سیاسي خپرونو او د خبر د برخې دوه تکړه پیاوړي ویندویان راسره دي ښاغلی شاپور بختیار او مرضیه حفیظي راسره دي ستړي مشئ په خیر راغلئ نوی کال مبارک شه مننه کور ودان ستاسو ته نوی کال مبارک شي ډیر سیاسي نه شي خدای دې وکړي چې دغه کال د افغانستان کې د سولې اتفاق او ورورولۍ کال وسي سلام تاسو ته هم او د لمر تلویزیون درنو لیدونکو ته هیله ده چې ټول ښه کال ولري سلامات اوسئ نن د سیاسي پروګرامونو نه داسې یو پروګرام ته راغلی د وګورو چې نن څه رقم خبرې کېږي داسې نه چې بس موږ هم درسره سیاسي کوو نه یو البته ټول هم شخصي ژوند لرو او هم کاري ژوند لرو نو زه مطمئنه یم چې هغه به تاسو شخصي ژوند نه وي البته شخصي ژوند به مو راځئ نن موږ دلته البته ټول ته وروښیئ چې تاسو برسیره پر دې چې سیاسي څیرې یا نو ښه د تفریح خلک هم یاست او په خپل شخصي ژوند کې هم ډېر ښه تفریح خلک یاست نو انشاءالله چې نن به ښه خپرونه د سیاسي پروګرامونو لړۍ مو څنګه روانه ده د سیاسي پروګرامونو نه څه خاطرې لرئ هغه ژوند او شخصي ژوند تفاوت په څه کې دی خاطرې خو ډېرې زیاتې دي یاره خپرونه خپله یوه خاطره ده خو ځینې خپرونې بیا یو بېله خاطره وي چې ټول ژوند کې سړی په ذهن کې یوه خاطره پاتې شي یو بل البته خپرونه او د خپرونه د باندې ژوند چې دی ډېر زیات متفاوته دی هغه څوک چې ما نږدې نه پیژني تاسو به هم پوهېږئ چې خپرونه کې یوه څیره لرمه خلک داسې فکر کوي چې دا عادي ژوند کې به همداسې وچلی تروش وي همداسې جدي وي خو عادي ژوند کې چې دی ډېر اجتماعي ما یعنې ډېر ټوکې کومه او اکثره کسان داسې اشتباه کوي حتی چې دا به هغه کس نه وي هغه شخص نه وي دا څنګه مشکوک وي عادي ژوند کې خو بیا هغه د ابراهیم عابد هم نه شي ټینګېږي نو راځم مرضیه جان ته مرضیه جانې فکر کوم ډېر وخت هم نه کېږي چې راغلی البته خبرونو لړۍ ته لمر سره کار کوي او د موږ همکاره یې نو درته وایي چې څومره وخت کېږي چې دې لړۍ ته راغلی وي او په سیاست کې البته خبرونه وایي یا په سیاسي خپرونو کې نو څه تجربې دې تر دې دمه لاسته راوړي او څه خاطرې لري زما ټول کارونه پیل یې له همدې سیاست او خبرو د موضوعګانو نه او سه کال نو اته هم کال کېږي چې زه ننوځم او اته کاله یعنی کېږي چې ما په دې برخه کې کار کړی دی لمر سره مې یو نیم کال کېږي تقریبا چې کار کوم اوس او څه خاطرې لرې څه شیان دې لاسته راوړه څه شیان دې لاسته ورکړه کله چې دلته راغلی لکه څنګه چې شاپور هم وویل زموږ هره خپرونه یوه خاطره حتما لري ډېرې خاطرې او ډېرې تجربې مو ترلاسه کړي دي خو بیا دغه یو نیم کال چې ما دلته له طلوع نیو سره او لمر سره کار کړی بیخي یوه بېله مسله ده او واقعا نوې تجربه ده د ما لپاره شاپور جانه سیاسي دنیا درته څومره روغ ښکاري او څومره ناروغ درته ښکاري خو خیر اوس که واقعت ووایو کېدای شي ځینې دوستان خفه نه شي اصلا سیاسي دنیا ټوله ناروغه ده هو نو کله کله دا سیاسي میزونه یا خپرونه هم داسې شي سړي ته په یو کمیټي حالت باندې بدل شي زیاتره خاطرې دي چې هغه اوس کمرې مخکې نه شو ویلی کېدای شي ځینې دوستان خفه شي اما ځینې وخت داسې کېږي چې د خپله سیاسي میز یا دغه بحث چې وي یو کمیټي حالت ته ننوځي نو کله کله موږ مجبوره شو چې دا سوال دی کمیټي اړخ نه مطرح کړو په یو شکل باندې نو که مثال وایي مثال به وایو کنه تیر بشتې نه دا وایه مثال یې وایه مثلا داسې وخت هم کېږي یو میلمه راغی ویل چې په دې حکومت کې داسې وزیران دي چې خاینین دي مال څوک دي ویل نه غواړم نمونه واخلم ما لکه پرېښودو مال خیر چې نمونه نه اخلي زه وزیران نمونه مه اخله وزارتونه یاد کړه دو وزارتونه یاد کړه دا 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 مشخص وزیران هو بیا یې ویل همداسې والیان هم دي ما لکه ته والیان نمونه مه اخله ولایتونه نمونه واخله ولایتونه نمونه یې واخیستل نو کله کله داسې خاطرې دي چې په یو هغه حالت باندې بدل شي خو خاطر تاسو کله چې میلمانه راغواړی البته پوښتنه مې د دواړو نه ده مشخصوم نه نو خو خا بیلابیلو میلمنو سره البته تاسو یا سیاسي شنونکو سره او سیاست مداران سره نو داسې ورځ هم سوی ده چې تاسو خپل البته موضوع درته ډېر خوږوي او په خوښي مو خو کله چې زه یې په خپرونه کې نو دغه موضوع په خپرونه کې بس بدل سي او موضوع درته خسته کنس یا میلمه درته خسته کنس وایي
ما ته خو داس تجربه شوی د چې یعنی اکثر وخت دسی کیږي چې ټول میلمانه نه خایمه یو تی د میلمانه چې راځي اصلا دا غپاس چې د دوی د توان نه یا د دوی د استعداد نه ډیر پورته وي نو ته په وړه چې مثلا په ما قالب کې باسو کې یو تخصصي باس وي چې خلکو ته چې ورکل شي او کله چې میلمه سره باس شروع کوي نو د میلمه د سطح د سواد یا دانش یا په دغه موضوع پړه باندې د دې فهم چې دی ډیر ټیټوي دا نو واقعا باس تومره خسته کنه کوي چې بیخی سره وی چې کله به شروع کی بیا وی چې وګي بیا جرأت نه لري د کمرې په وړاندې خبري وکي فقط په بلې او نخر کې ځواب ورکوي او موږ هم ما 15 یا 40 دقیقې باید وخت پوره کو څومره خبري وکي څومره خبري وکي واغه هیڅ نو نه سميږي تر اخره پورې هم دغه رقم دوام کوي چې واقعا به خسته کن کیږي برڅ جان خبرونه کې کله کله داس به په سره مخامخ شوی چې خبر ده نه یا غلط شوی یا درنه کوم خبر ته تا چمتواله نیولای وی هغه خبرونه په ځای ته نور بل وخت خبرونه راخستی داس کی سره تاو اسه ډیر شي داس هي خاطرې خوش ته ډیر زیات دومره تکرار شوی دي تر اسن څه یعنی هر کوم یای وای ډیر زیات ځکه مخ مختل دي چې کوم چمتواله ورته ولرو یا یو مرور به تور باندې ولرو خصوصا د شپې خبرونه چې موږ د ورځې لپاره راخلو په غو باندې اصلا یو کتنه هم نه لرو ډیرې موارد کې داس فیکي کې ډیر زیات او اتا بخي چاتيات هم ویلي وکړه یو لاند راته کله ویلای شي کله یو جمله چې ډیر جالبه ده خلې فیزیوتراپی و ما ترانسفارمر ویلای هر څومره می تی وکتل سترګې می بیخینو اما دیده لاسه می وار کړنه هیڅ اصلا نه پیدم چې دا څه شاید هر څومره می وکتل تو ثانی ماکس شو ما آخر می فیزیوتراپی ترانسفارمر ویل کله چې رپورت پریس چه چټیات دی ویل ما اټس نو ویل اصلا فکر می نکوت د څه یو شای به یو غم پم د اول خط کې هم دا ډیر زیاته جالب اوره کله چې پرمټر کې می یو شای نیو مخ کې ورقم نی بیا دې چی کړی تاسو شی وی نه بیا هغه وخت کېږي د څه اوس نو دا دا باسونه اوس نو په نړۍ بیا څنګه نه کېږي ځکه موږ خبرونه کې مل مبدا بیا کله کله کېږي چې نه ورقه په مخ کې یو پرمټم یو ور خراب شي کنه او دا تغاګم کې چې لایف خبر د وی وای دو خبر نوایی نو تاس وقت در سبب وای که تاس دوی پزای وای او خبر نمویلای تاس خوص البته سیاسی خبرمونو که دیره یا او باسونه کوای که تاس دوی پزای وای تاس بیا وقت کسو کول من لک خبر یو تو رزی ویلی ده مجبوریت لمخینا چه دوستان نو خوز خپل ده خبر وایل و استعداد نلارم از دکه از ما ده باس تیپ چه ده دیسی کلیوال ده دی راحتا که اینه ما راحتا پختنی کوما نو خبر چه ده باید یو قالب ته کنه په ما قالب کې باید ځان عیار کړو او خبرونه هم چې د پوغه ورځو کې ویل نور ورته ترجمه کوو یو ځل مرور کوونه د سی بناست او فکر دی کوو چې البته هیڅ اسنه د ځوانده نه ده د سی اولاد کې وایي خبرونه او خبر چې خپل ولې کنه بل څه کې چولې کې یار در انسان سب چې دی بیل دی او د لیکلو د ویلو ورته ځان دی د شاپور بم راته وایي چې د دې دنیا تر څنګ څومره تفریحي شیان سره شوق لري موسیقي اوري یا مطالعه یا چکر میله دا شوینه اولو مرجع وای بیا بشه کورس دی برات وای چکر او میله او دا کارونه می اصلا نه خوخیږي هم دا یو ځای تی آرام وی او بیرو بار نه وی دغه رقم زاینو کې ډیر راحت موسیقي سره څنګه موسیقي سره می بیا نو مرجع جان خپل شخصي ژوند کې هم سیاسي ده دسته او ولاد اندا سیاست خپل په شخصي ژوند باندې ډیر زیات اغیز هم کوي البته از خپل تجربه نه وای ما او برخه تاسو چکر می خوخیږي خو غلمغال می نه خوخیږي یو ځکه چې شور وی کنه ډیر زیات بیروبار وی لکه ودونو کې چې دا جګه موسیقي دا شم می نه خوخیږي خو چکر تم چې سم بیا تم پیږي بیا یو د سیاسي انتخابو ما چې یو دوه درې کس خاص ولګری یو څو دقیقې یو سات وی نو راغوي ته هم چې رخصت بیا به تر اگر نم تلویزیون رو گورم آرام کین میاد. آخه زخو پوی ما مال داره دوستان پویشی. نو وقتی از یا بله بختنم هم دوستن تراغ لغده چه البته تاسو لشخصی نظر نه یو خویان د سیاسي خبرو یا د سیاسي خبرونو باید کومې ځانګړتیا ولري او یو د سکاسو سې چې په ټولو باندې ګران وي او بختیار صاحب باندې بله ټولو ته نمونه هم وي باید څه ځانګړتیا وي په مرزه به سره موافق چې تر ټولو لمړی یو انسان باید مطالعه ولري دویم دا ده چې ټولنه نه باید پوره درک ولري د میلمنو نه یو جالب میلمه خصه کراته وکي باسو کې نو ملمانه خو دې چې دا سره مخه شوې جګ پکې جوړ شوې اخس خو دې چې وې دي خو وې د څه یو خبرونه به مې نه پخې جنگ نه وي
نه مخکې داسې دی دا یو سبک چې موږ شروع کړی وو یا له ژورنالیست به خلکو ورته ویلو خو بیا مو ولیدل چې هغه نور مرور د زمان سره دا شخړو لانجو نه څه نه جوړېږي سبک ته مو لږ تغییر ورکړی دی اوس غواړو چې لږ نرم شکل باندې یعنی په بل شکل باندې مخته ولاړ شو خو جنګونه ډېر زیات شوي دي ما سره نه البته مېلمانو خپل منځ کې بیا زمونږ افغانستان خلک البته طبیعتا انداز دي چې او څه چې چېرته جنګ هلته ډېر زیات متوجه کېږي او په خبرونو سیاسي خبرونو کې هم ډېری چې هغه موضوعات چې بس پې کېږي کله چې په هغې موضوع کې بیا جنګ وي سیاست مداران یو بل منځ کې جنګ کوي یا مثلا تاسو ورته وایي چې مه کوئ یا داسې ده داس ده بیا هغوی ډېر متوجه کېږي نور هم چې موضوع څه وه یا په کومه موضوع دوی بس کوو زما په نظر هغه خپرونې ځان ته ځای لري او هر څوک هم دا کار کوم یو وخت کې زه درلوده خپله یو اصطلاح ده وایي کله چې منطق ختم شي نور جنگ ته ځي خبره کنه نو زه اوس په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم چې زموږ سیاستمداران یا هغه کسان چې په دې میزونو کې ګډون کوي که ټول دي دا یوه هیله مندي پیدا کوي چې یعنی منطق زیات شوی دی ځکه جنگ ته څوک نه ځي اوس منطق وي دلایل وړاندې کوي او بل ته جنگ ته نه ځي نو کله چې منطق ختم شي بیا جنگ ته ځي اوس زه خپل شکر دی خوشاله یم چې منطق پیدا شوی دی هر څوک استدلال کوي خو جنگ خواته دومره نه ځي او فکر کوم خلک به هم اوس جنگ نه دومره ستړي شوي دومره به نه خوښېږي هغه خپرونې هغه سې خپرونې بیا لیدونکي هم ډېرې لري اوس هم لري شخصا زه خپله ګورم هسې خپرونې به جنګي د دولسو بجو له خبرونو وروسته تودې خبرې ثبت کېږي که پوه شم چې په دې خپرونه کې جنګ څه وایي حتما نه وینم که نه وي نه نو هېڅ نه وینم ډېر زیات خوشحاله شو چې تاسو درانه مېلمانه راسره وایي کور مو ودان چې راغلی مننه تاسو نه مننه ډېر زیات مننه چې زمونږ دا بله څېره هم خلکو ولیده چې مونږ هم خندا کولی دوستانو تاسو نه هم ډېر زیاته مننه د خپرونې په پاتې برخو کې ډېر په زړه پورې جالبه میلمانه زموږ سره دي تاسو به هم تر پایه زموږ سره خپرونه وګورئ اوس یو وړې شان دمې ته ځو یو ځل بیا تاسو ته خوشحاله او ښایسته نوی کال غواړو او د دې تر څنګ د کورنیو تر څنګ مو هم تاسو ته ښه او ښایسته ژوند غواړو نو لیدونکو په دې برخه کې موږ سره البته د ورزش له ډګره مېلمانه دي خو دا چې هغه مېلمانه به مو څوک وي او ورزش خو ډېرې برخې لري او له کومې برخې نه به وي نو ایمل جان به یې تاسو ته معرفي کړي موږ تل اتلان ځان سره لرو او نن بیا هم زموږ سره د کرکټ نړۍ یو اتل او د کرکټ په برخه کې د خوږ ژبه کمیټیټر د افغانستان کرکټ بورډ مرستیال ویان غلی شاکر صاحب او د نونس کلونو د ملي لوبډلې غړی غلی قیس احمد زموږ سره دي تاسو ستړي مشئ نوی کال مبارک شه په خیر علی خبرونه ته په خیر بسم الله الرحمن الرحیم مننه له تاسو مننه او له لیدونکو مننه ولیدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوو چې تل لمر تلویزیون تعقیبوي او د لمر تلویزیون خپرونې ګوري مننه قیس احمد تم سړی مشئ مننه خیر سي ټول نامه کې د لمر تلویزیون ګران لیدونکو اوریدونکو سلامونه وړاندې کوم پس د سلام خدای دې وکړي روغ او جوړ اوسې هله قیس زموږ د نسکلونو لوبډل لوبغاړه ده نو قیس به د خپل کرکټ د نړۍ د سفر او د شروع څخه راته وایي چې څنګه پیل شو او تر کومه او څومره وخت راورسېدلې بسم الله الرحمن الرحیم کله چې موږ اول ځل لپاره ایشیا کپ ته لاړو دا اوس وخت کې نو ایشیا کپ کې اول ځل لپاره افغانستان وو توانېد چې سیم فائنل ته لاره پیدا کړي فول ممبر ټیم ته ماتې ورکړي پاکستان ته او سنگاپور ته موږ ماتې ورکړي او سیم فائنل ته لاړو اول ځل لپاره دا سیم فائنل ته د موږ افغانستان نسکل لوبډله لاړه مخکې نه وتلې قجره به دا وپوښتم له تا نه چې څومره کاله البته څومره وخت چې ته په نونس کلنه لوبډله کې لوبېږي او څه خاطرې لرې له دې لوبډله دوه کاله کېږي چې په نونس کلنه لوبډله کې لوبېږم او دوه کاله په شپاړس کلنو کې لوبېدلم اول چې شپاړس کلنو کې لوبېدلم او تایلند ته تلم ښه خاطره مې وه دا وه چې چین سره مسابقه وه په درې سوه څلوېښت هم ټارګېټ ورکړ او چین هم په نهه رنزو اوټ کړ نهه رنزو باندې مې اوټ کړ نو هغه چې دی موږ بالران ډېر تیز وو هغه یو دوه کسان یې ویشتل اخر کې هغه بیټنګ ته نه راتلل چې افغانان ډېر تیز دي او هم نه ولي
د موږ ډیرای ځوانان د دې تلاقمندۍ لري چې باید راسي او کرکټ وکي د تلویزیون لاري وینې همیشه او موږ چې خبرو خدای جرأت نسی کوي چې راسي البته د لوبډاله کې ګډون وکي او یا کرکټ وکي نو په کوم استعداد سره یا کوم ځانګړتیاو سره یو ځوان کوي سي چې د البته لوبډاله کې شراک وکي یا وغړي چې په ملي لوبډاله کې اوسېږي یا یوې لوبډاله کې دی اوسېږي ډیر څه پوښتنه مو وکړه داسې که موږ یو بیلګې همدغه تلویزیون یو بیلګه ورکولی سو کله چې یو څوک راځي په تلویزیون کې خبرونه وایي تاسو یو بیلګه یاست شیرزاد صاحب یعنې په لومړي ځل چې کله د تلویزیون ته نشي راتلی چې دی په لایو په ژوندۍ بڼه خپرونه کې کښېني د تاسې تلویزیون هغه خپل اصول دي هغه خپل قوانین یې دي یو سیستم یې ورته جوړ کړی ده همدغسې افغانستان هم د افغانستان کرکټ بورډ لوبغاړو ته یو دغسې طریقه یو دغسې یو سیستم یې ورته جوړ ده چې هغه به د کلب لیول کرکټ کوي د سکول لیول کرکټ ده لومړی د سکول لیول د کلب لیول ده له هغې د ولایاتو په کچه باندې ده مطلب دغسې د زون په کچه به راځي د افغانستان کرکټ بورډ دروازې هېڅ یو استعداد ته بندې نه دي چې هغه دې راځي او کرکټ بورډ به د هغه مخ ته خنډ جوړېږي تل کرکټ بورډ همدغسې غواړي هغه دغسې استعدادونه راپورته کړي چې هغه د نړۍ په کچه د افغانستان د بیرغ د ځلېدا لپاره موږ ته اړینه ده ضروري ده چې موږ په ولایاتو په کچه باندې د ولسوالیو په کچه باندې همدغه استعدادونه راپورته کړو واقعا بس همداسې ورو ورو یو څه حرکت کوي او یو مقام ته رسېږي او خپله فاست بالرې که سلو توپ اچوونکی زه سلو توپ اچوونکی لیګ بریکر یم بل قیس احمد په یو اور کې د څو وکټې زیاتې وکټ چې دی اخیستې هغه کوم لوبې وې چا سره وې او لوبغاړې دې ډېر سوځولي هغه په دا اوس مهال په انډیا کې د موږ میچ و په داسې ښایسته ټیم و هغې سره میچ و د هغې پس کلاس پلیران و ورسره رنجي ټرافي پلیران و ډېر ښه پلیران و هغې خلاف نو موږ ټیم یې ډېر ګیر که ستونزې سره مخامخ که نو کله چې زه بالینګ ته راغلم اول اور کې مې درې لوبغاړي وسوځول هماغه درې اوټ شول په اول اور کې ما اوټ کړل تقریبا پنځلسم که شپاړسم اور و خو ستونزې سره ډېر مخامخ کړي وو رنځونه ډېر لوړ ول فاست بالران نه ډېر رنځونه هغسې وه چې زه راغلم په یو اور کې مې درې لوبغاړي وسوځول نو موږ تل همدا دعاګانې کوو او تل مو دا هلې ځلې دي لمر تلویزیون هم د کرکټ په پرمختګ کې تر اخرین حده پورې خپل کوشش کوي نو ډیره زیاته مننه چې راغلی کور مو ودان ډیره زیاته مننه خوشحاله او ښې شېبې د نوي کال په لړ کې تاسو ته غواړو هیلې نو ایمل جانه فکر کوم وخت دمې ته رارسېدلی نو لیدونکو ډېر به نه غږېږو مننه کوم له تاسو ورځو د یوې لنډې دمې په لور او بیا هم موږ سره پاتې شئ سلام شه دوستانو په خیر راغلی بیا هم په خبرونه کې موږ سره ځانګړي میلمانه دي نن به د یوې ښکلې موسیقۍ نه تاسو هم برخمن کړو چې د قندار او د هلمند د سیمې یوه خوندوره موسیقي ده او په دې برخه کې موږ هم میلمانه لرو هیله جانې سلطان احمد راسره دی او د هغې سره ملګری دی هغه به هم موږ ته ځان راوپېژني چې څنګه موسیقي ده او موږ غواړو چې دغه موسیقي بېرته راژوندۍ شي او دغه موسیقۍ نه نور هم خلک خوند واخلي او خلک ورسره اشنا شي موږ خو معنا او د کندهاره راغلي او دغه جوپانه چې مو راویستلی دی په دغه کابل کې خو خلک دا جوپانه نه پېژني چې خوند یې چې معنا غږې ونه باسو چې د غږې ونه اوري خلک په تر هغه مله خوشي د ملګري نوم دې مو راته واخله او د دا ملګري نوم یې ګل استاد دی ته یو نغمه وړه غوندې راته وغږه او بیا به خبرې وکړو وړه غوندې نغمه راته وغږه غږی دومره خوږ لګېږي په زړونو باندې کښېني دا اوس متوجه شوې مطمئن یم ته متوجه شوی اوس به سلطان محمد نه دا پوښتنه وکړو دا د جاپاني موسیقي به په مخه باندې البته لیکلي دي یو ځل یې لیکلي سلطان عاشق بیا یې لیکلي سلطان راجا نو باید دې نه وپوښتو چې دی په ځان ډېر مین ده که په خپل دیالې باندې ډېر مین ده چې غږوي یې څنګه سلطان محمده او زه معنا په دغه موسیقي چې زه وم او زه په دغه وسیقي دپاره پخته زړه مو ډېر د غمونو ډک دي سر یې خلاص و
او زما وطن هم چې دغه خوار زار زب دغه خوار زار سر خلاصو نو موږ دا غواړو چې با پر دغه جوپان نوم لیکل دي چې سلطان راجا او بیا به لیکل دي چې سلطان اشک او دغه د فار لیکل چې پر یو چا وینو هغه راڅخه په فاس هو ساغه اوف سمو خيږي سلطان احمد ورو چې ته د موسیقي غږوي او دی جاپاني ته مخه کړی یار دغه ډېر کال سلور کال کړ زو چې دا جوپان نو او نو پلار په ما خبر مور چې په دې وسکیز ما مور پلار ما وین بیا ځ باڅ خو باندې نو ما د دې په پټه زدا جاپانی دریو کا و زی ویني په تلویزیون کې او و دې ګوري چې تاغه د موسیقي غږوي بیا څه خو دې هیڅ مشکل لا څه زور ته وایم چې ما پر کم داس خلک خو لړ لړ ډیر دي یو خلی سندره هغه خپل ساز جاپانی راته و غوي خلی په سندره منډه غونډه کېږي پته دلیلا ولډه ویشيږي پته دلیلا اوف منډه منډه غونډه کېږي پته دلیلا ولډه ویشيږي پته دلیلا راځه چې بل وطن ته لاړ څو پته دلیلا ولډه ویشيږي پته دلیلا یا په یاران یا په تور خلک ټوله پته دلیلا ولډه ویشيږي پته دلیلا موزیک ته لاړې بيته دلیلا ولي د ویشي بيته دلیلا فم صافه لیلا مې وایې سلامو د بيته دلیلا البته دې برخه کې زکار کوم تاسو کله کیږي
لازم هذا خصلوار كارتيش خالد. ما كيل چادر سره مثلا هم دغه داریان وغاوا. ما کي خو يو سيد نور استاد سره خلاص يو غازو استاد او بل چې دي نولادات استاد دوی چې په خاص مور استادانو مور خو د دوی لاسو ته مکتي بیا مور راو دغه مشک فراله بار ما د تول مار رضا ما تام دغه دا داستان وزدا کو کرابا مشو کنو کول دوی وسام دا کار مو راوخت کله چې زرد ډیر زیات خفکیږي او زرد تنگ وي د موسخي څومره ستاسو سره خوشاله وي نو دا چې زرم تنگ بس چې واز نه سه بس دغه موسخي چې وون بالا زرم ډیر خوشاله او که بل یاران ډیر را سره نه سه بیا خوان نه راکی زرم ډیر دغه مونږ ډاک او زه چې بل نغمه هغه چې زه پراغه نغمه شکم هغه زه نغمه بزات خرانم جڑ پزور دغم جا لتو یا کور دغم جا لتو زیات خاندې وکړو نو ډېر زیات خوشاله شو چې سلطان احمد تاسو دواړه ملګري راغلي زموږ سره په خبرونه کې وایي ډېر مننه سلطان جان له تاسو نام له تاسو نام ډېر مننه نو مې ایمل جان اور بسو زاید چې یو لنډه دمه واخلو نو دونکو د میته ولاړ سو منه کوم له ملتیانه مو هم نور کومل منه هم س چې ور سره وو سیګو خو د اوس محل لپاره لټه شاندوه
ډیر خلک یو پزرو پوری سندره و برښنا جانې ستړم شي په خیر اغلی نوې کال دې مبارک شه تا که څه هم په سندره کې نوې کال ټول ته مبارک وي لوخو تاسو ته مبارک وي سلامات اوسې مهرباني تاسو هم ستړم شي او د نوې کال نوې سپرلی خلک شي درته ګلورینې رنگینې غواړم ډیر ډیر مبارک تا خلاص کولې موږ دې برښنا خبرونه تا او درځه تیر کال د څنګه تیر کا او څه څه کار نه دی البته څه فعالیتونه دې درلوده په تیر کال کې او خبرې وې سلامات اوسې تیر کال هم د نور کلونو په شان کولای وو او ژوند کولای دی اول ودا وای بیا نو کلونو په کې حتمان کولی راځي نو تیر کال کې مې هم د هنر په برخه کې څه کارونه او هغه مې هم چې د غینې په بیلګه د ماشومې سندره واج دوستانو بلی دلی وی د تلویزیون له صفو څخه هغه مې ورته وړاندې کړه او نور په کارونو سره لګیا وو او هغه خبرونې چې له تاسو سره مې کړي دي هغه تاسو لیدلې وي چې له تاسو نه بغیر وي هغه دوستان شاهدان دي نو هیله ده چې زموږ نه یې په تېر کال کې خواشیني نه وي لیدلې او د خوښۍ رضایت یې راسره څرګند کړی وي نو په همدې امید نوی کال هم له اډیو سندرو نه دی ویلې او همیشه پلی بک سندرې په کنسرتونو کې وایي یا مثلا موږ خپرونې ته راځي نو راوسو دې ته چې اوس لایف موسیقي هم اساسا لکه پلی بک غوندې ده او د موږ هنرمندانې اساسا غواړي چې لایف موسیقي سره هم ځان عادت کړي او باید هر چیرته یې وایي نو ته څنګه تر اوسه پورې د آی لایف او ژوندۍ سندرې چیرته ویلي دي که نه دي ویلي او تر اوسه د فکر پرې نه ده کړی نو آیا غواړې په دې کال کې داسې یو موسیقي هم زده کړي چې وروسته له دې برېښنا میل هم وکولی شي په لایف او کنسرتونو کې سندرې وایي او پلی بک هم تر څنګ وایي طبعا دغه خو زمونږ ټول هنرمندان دغه هڅه کوي چې تر څو په هره برخه کې د موسیقي ځانګړتیا ولري او برخه پکې واخلي نو ما تر اوسه پورې خو البته د رسنیو خو کنسرتونه چې کله ثبتوي او یا هم کوم خپرونې ثبتوي نو طبعا په هغې کې که خبرې لایف وي نو موسیقي پکې حتما هغه پلی بک وي هغه په دې اساس چې تر څو د خپرونې هم هغه کارونه چې په لایف موسیقي کې یعنې وخت ضایع کېږي په زیات او کله څه مشکل پکې رامنځته شي باید ټوله بیرته د سرنه ثبت شي نو په دې اساس رسنیو هم ځان ته سهولیات ګڼلی که نه یوازې زموږ کار نه دی که نه زه خو په رسنۍ کې کار کوم ماته معلوم نه دي موږ یوازې نه کوو د سندرغاړو کارو ته په کتو سره موږ ماسې مخ ته ځو کوم سندرغاړو که لایو سندرې ویلی شي او موږ ډېر زیات فوکس په دې باندې لکه زمنګ ډیر پروګرامونه چې کوم سندرغاړي ویلای شي مې منګه ملامت وای ما سندرغاړي نه خیر زه تاسو نه ملامت وای سندرغاړي د کلاش شي لای سندري وای نه خیر ته مې نه ملامت کړې یعنی زه خپل رسنه یو کیم کوم کارونه کوم زامات چې لایف موسیقي او یا لایف خبرونه چې مونږ کومه سبتو هغه چې څومره وغه غواړي او پلی باک چې غواړي ته باندې تفاوت لري سره نو دوستانو شی به ډیر خوندور دي ډیر پزلپوري دي او دا چې وخت کمیږي هر برخه کې نو برښنا جان به موږ ته یو بله سندره هم ووایي په مغې سره بیا ورشو دمېتم او ډېره زیاته مننه برښنا جانې چې راغلی او ستا سندره به اوس واورو سندرې نه به هم خوند واخلو او بیا به هم نوی کال په موسیقۍ سره همداسې ولې نه بس بیا هم تاسو ته او ستاسو د طریقه ټولو هېوادوالو ته د نوي کال نوي سپرلي مبارکي وایم هیله ده چې دا سپرلی زموږ په هېواد کې د سولې پیغام راوړي او د ټولو هېوادوالو په شونډو مسکا راولي امین نو لیدونکو ورځو به د برېښنا میل سندره به هم وګورو لکه ایمل جان چې وویلې په همدې سندره سره به بیا دمل
اوریدونکو به هم په خیر اغلاس پرونه ته خبرونه مو ادامه لري او د نوی کال په ویار هیله لرو چې تاسو به تر دې د ممن سره ښه وخت تیر کړی وي. نو دونکو په دې برخه کې هم ډیر ښه میلمه لرو، خو ایمل جان ته ورکوم چې معرفي کړي. نن داسې میلمه راغوښتی ده چې هغه بعض جالب کارونه کوي چې لا اوس مونږ هم نه لیدلي چې دا به څه کوي. حاجي صاحب نواب ایوبی اریوبی نن به زموږ سره په خپرونه کې اول به ورته ستړي مشي وایو. حاجي صاحب ستړی مشي، په خیر راغلی. مننه، ډېره مننه تاسې نه، ښه مننه د ستاسو کارکوونکو ته او ستاسو ته د نوي کال مبارکي. دا ټول ته یم چېرته چې مسافر وي هغو ته هم وایم مبارکي وایم، صدقونه نیکې هیلې فرزیانې وایم ټولو ته. نو حاجي صاحب نواب چې دی محراب، حاجي صاحب محراب اریوبی هم د کانفو استاد دی، هم مستری دی، هم شاعر دی، هم ښې سندرې زمزمه کوي، هر کمال پکې شته دی. کیدای شي ووایي چې نابغه ده. نو هر کمال لري. نو حاجي صاحب تاسو اول کې داسې یو چې موږ ته یو اجرا وکړئ. دغه یو هغه دی د دیمو په امر چلیږي، یو خلطه دی، خلطه خالي دی، که داسې وړوي هم خالي دی، که داسې وړوي هم خالي دی، داسې وړوي دا شي. زه درته لاس ورټیټ کړه، خو مخ نه شي شیخ ورټی چی پکې نه نه منګور نه څه پکې هغه خو دي کې څه نشته دی. خو دا یو چې داسې کې نو بیا به هغه وشي اوس یې تت نه روبسه شی ورکشته روبسه بل امر روبسه کېږي. واو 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 بیا وروسه به داسې اوس پکې شته نه نشته پکې مننه. دغه یو دوای دی خالي دی صاحب، دغه څه داسې چې داسې سترګې وړوی خالي دی، که داسې سترګې وړوی نو دا دې نه چې زه مسخد چې وایم چې شی روباست نه روبوسي بوزي دیر که کامرو تا خیوی هم هستی نه چی ما کورنه افشا کنی و داری که چی کیگی که نکیگی خدا خیر که چی غلط نشمر که دیت الله سو چیت که استا جان زو علا که نکو چی بخانه دست شیدی پکیش جاو داده که چاک دیر پکی رو گتا کلچی غالی زلوبه غالی، کریم لول غالی، شش تا غالی زیر نر واسه شون سه با. اوه داد سرای او کشی، داد سرای. دبا تغیشی سه با. دا چند دیشت چرت ایز دکری دی، چند ایز دکری دی خپلا؟ میشه زد سه بداخو زما پا میران شاگی یا کلب میواد اگه شاگردان میام دیر سر او زما دوادری کلبونه او پا میرالی که میران شاگی بیان اغل تا یا بنوسای او از ما شاگرد هم وزید شاگرد هم دای ما شاگرد هم دقا بکسون ها لگتی ورد خیر نانچک بومی بیتا خیر و ده دقا کیل نما تا خیر بیام یه استاز چکوال که ده مقی چکوال که و اقا می من دیوال و شاگرد می هم و زیم شاگرد هم ما دا کیل نت نزده که ولی شب که کیل نزده که ولی میز خبر بیده با تلویزیونو تا رازو بود. یا بلا موضوع جی سب ده چه تاسو تر اوسه پر یعنی پشو با دوازان یا اقا کسان چه دا کار کوی نو ډیر غټ کار چې د دوی په منځ کې ده نو باید کوم کار وي چې د دوی زده وي او لغه نه پاس نور کوم بل کار نشته چې باید تاسو یې وکړي. خورجان یې داسې دی چې دا خو تکنیک دی لکه یو علم دی سر ته نه سر رسېږي. دنیا داسې کارونه دي چې مقصد اوس دا دي چې د بازی نه وتلی دی چې د یو سړی شیشې خوري پاکې خوري دا زه خپله خورم لکه شیشې خوري پاکې خوري دا هغه کومه خبره نه بیا خشن خیر هغه بیا بلې برنامې کې که خدای پاک موږ پیدا کړ هغه به هم ته وکړو او داسې شی نشته دی چې اوس مسخد کوترې جوړې کړي منګاران جوړ کړي یو شی وکړي بس کړي دا ټول کارونه هم کوای شو او سرشته هم دي په کور کې. خو دا دومره دی چې موږ لکه د وخت کمای وي بهش داسې وخت کې کینو چې یو ګنټه یو ساعت خپرونه وي بیا انشاءالله کیدای شي. صاحب کوم څه شی ده چې ور ته یې راوباسه یا هغه به ور د ور خبره دې وکړله خو ورو ور نه خود بوشه نه ته وباسم بس. حاجي صاحب جیب هم د کمالونه ډک دی. هو هو دا ته مچسته ته په کور وکړه. دغه یو هغه دی دا شمه دی دا یو شمه دی صاحب تاسې بیا وکسوئ چې دا زه بلوم دا اور ول نخلی اوایا خدا یاره کیدای شي
هذا ایمال جان سرلای دنو ها په سرلای د شمی بالش وی که دی شمی بالش وی دا غره دا بوس سرلای بکنه چې ګول ته نه جوړ شي واه خو تاسو چې په سرلای دنګ په سرلای نه جوړ کو ګول ته نه جوړ شي صحیح شو شمه خدا را دینا شمه واقعا ختم شو گلت نجور شو جادوگری مور که اگر کنن رو نو دا که چه پا دیگی گی خواه دخ بدل تکی دقام ختم شو دا زیپ خستر اخی دا چه ختم شی دقیق سر دا تاس گلان سر دقام یوزه مکای پیدا کرا کنن ای چوکی مکای پیدا کرا خواه دا یو اگر دا کتاب ده وش کتاب ده بده کتاب که نو اسمونگا شش کهو چه ور بال کو د څنګه چل شو چې د نر پیدا کېږي کمرې ته ډېر ما ویر کوه که نه دا خالي کتاب دی په دې باندې به زه داسې کیل ته وکړم تاسې نه درېدوئ که نه چې ور ور واچوه دا تیل حاجي صاحب دا تیل دي پټرول دي اوس دته اور ورته کوئ دته به اور ور واچوو حاجي صاحب پترول ته چې اور ورته کړي خو هغه خو اور اخلي اور واخسته اوس ګوره ښه اوس کوم بل کم ورکې اور ورکې وو دا خو اور نشته پکې ګول شو صحیح به دا به بند کړم مننه کوم له راتګ نه مو حاجي صاحب ډېره زیاته تاسې نه ډېره مننه کوم تاسې چې مونږ را وغوښتو نو مونږ ته داسې دی چې د تاسې څېرې چې مونږ په تلویزیون ګورو زمونږ زړونه داسې خوشحالېږي ځکه چې افغانستان سرمایه خو تاسې وي سلامت اوسئ تاسې ژوندي وایئ دوستانو ستاسو نه هم ډېر زیاته مننه د خپل ټولو تخنیکي همکارانو څخه هم ډېر زیاته مننه د نوي کال دغه شېبې مو ستاسو سره په خوشحالۍ سره ولمانځلې او ډېر زیات خوند یې وکړو تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارو هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ کامیابه او خوشحاله شېبې ولرئ د الله په امان خوشحاله ژوند او د هیلو څخه ډک ژوند ولرئ